درېمه سپاره 9 نمبر رکوع سورة بقرہ یو کم سلویختم نمبر رکوع. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو اذا تداینتم بدین سوخت تاسو معاملہ کوئ د قرضو الی اجل مسمى تر یو مقرر وخت پورې فاکتبوه مستحب حکم دادی چې لیکې ولیکتب پکار دې چې لیکل وکړي بینکم ستاسو ترمنځ کاتب یو لیکونکی بالعدل صحیح لیکلو سره ولا یابه کاتب نه دې لیکونکی انکار کوي ان یکتبه هغه چې دی لیکل وکړي کما علمه الله څنګه چې الله د تخیلې فلیکتب پکار دې چې دی لیکل وکړي ولیملل الذی علیه الحق پکار دې چې مهلت ورکړل شي هغه سړي ته چا باندې چې حق دی ولیتق الله ربه پکار دې چې ویریږي خپل ربنا ولا یبخس منه شیئا او په دې کې د یو شیز هم نه کموي فإن كان الذي عليه الحق پس کچیرته وي په اخ سړي باندې چا باندې چې حق سفیهن هغه بې عقله او ضعیفا یا ناتوا او لا یستطیع یا دی د ډکولو وس نه لري ان یمل چې دی ډکي هو دا کس فلیملل پکار دې چې مهلت ورکي ولیه ولی د بالعدل په انصاف سره واستشهدوا شهیدین من رجالکم پکار دې چې 2 کسان گویو کې د ستاسو سړو نه په گوی کولو سره فإن لم یکونا پس کچیرته 2 سړي نه وي رجلین 2 سړي گوی کولو سره فرجل و امرأتان بیا د یو سړی وي گوی د پاره او 2 ښځې ممن هغه نه ترضون من الشهداء هغه چې تاسو یې خوښوئ د ګواهانو نه ان تضل احداهما کچیرته یونه خبر هیره شي فتذکر احداهما پس یو د دې دواړو کې الاخرى بل بد ته یادوي ولا یابا شهداء اذا ما دعوا هر کله دې په بلنې باندې انکار نه کوي څه وخت چې گواهان وبللی شي ولا تسأموا ان تكتبوه صغيرا او كبيرا الى اجله او تاسو درون ما سمجھاو کوئ هغه څه چې تاسو لیکې کوړ کوټی وي او که لوی شیز وي الی اجلي تر خپل میعاد پورې ذالکم دا ستاسو دپاره اقسط عند الله الله په نز انصاف خبره و اقوم للشهادت او گواهی په اعتبار سره ټیک خبره و ادنا الله ترتابو او دې ته ډېره نږدې چې تاسو به په شک کې نه پرېوځئ الا ان تکونه تجارتا مګر که چېرته وي یو تجارت سردست حاضرتن چې حاضر وي لاس په لاس تدیرونها بینکم چې تاسو لاس په لاس باندې اوړول را اوړول کوئ بیا فلیس علیکم جناح په تاسو ګناه نشته الله تکتبوها چې تاسو یې ونه لیکئ واشهدوا اذا تبایعتم او تاسو ګواهي کوئ کله چې تاسو خرید او فروخ کوئ ولا یضار کاتب ولا شهید نه دې ضرر ورکړلی شي شهید ته نه دې ضرر ورکړل ګواه ته نه دې ضرر ورکړلی شي کاتب ته وان تفعلوا او که تاسو داسې وکئ فانه فسوق بکم دا ستاسو کار چې دی دا د بې حکمۍ دی واتقوا الله الله نه ویریږئ ویعلمکم الله الله تاسو ته خیل کوي والله بكل شیء علیم الله په هر شیز باندې قدرت لري وان کنتم علی سفر او که تاسو یې په سفر کې ولم تجدوا کاتبا او تاسو لیکونکی پیدا نه کوئ فرهان مقبوده بیا ګیروي کوئ په قبضه کولو سره فإن آمن بعضکم بعضا پس کله چې مطمئن شي په تاسو کې بعضې له بعضې نه فلیؤدي الذي پکار دی چې دی ادا کړي اوتمنه چاته چې امان ورکړلی شوی وي امانته په امان ورکړولو سره ولیتق الله ربه پکار دی چې د خپل رب یره ولري ولا تکتموا الشهاده تاسو مه پټوئ ګوهي ومن یکتمها څوک چې ګوهي پټه کړي فانه آثم قلب بس دا د زړه ګناه ده والله بما تعملون علیم الله د ستاسو عملونو باندې خبر ذات دی